بسم الله الرحمن الرحیم شروع بنامه در رب ذل جلال چډیر بخون کې او غیرتی بچاره قدر منو کتن کو تاسو ته پته ده من په خیبر پښتونخوا کې ژوند تیرم نو خبرې بم د پښتنو کو د پښتنو چې کوم کریکٹر بم تاسو ته خایو چې کوم بد کریکٹر بم تاسو ته خایو قدر منو کتن کو بنانې پروگرام کې زموږ موجودی ما په تحصیل تخبای کې تاسو ته بخکاری شاته د غبوډ باندې د ډی ایس پی سی دفتر ته مخامخ تاسو ته پته ده چې په 29 اگست باندې په سوشل میډیا باندې دغه تصویرانو گردش کوو چې یو دوه کسان راولګېدل دوه کسان قتل کړو په بې دردۍ سره په ماسخوتن ټیمو د شپې کیسو په هغې کې بیا د تخبۍ تاڼې چې کومې سچو د نور محمد خان ڈی ایس پی تخبۍ سرکل بشیر خان یوسفزی هغې خپل کوششونه وکړل د هغې هغه کوششونو رنګ راوړو هغه مجرمان گرفتار شوي دي دلته ډی ایس پی صاحب په دفتر کې موجود دي ورځو هغوی سره به خبرې در کوو چې داسې څه خبره مخې ته راغله چې دوی دغه دوه کسان قتل کړو نو د دغه قاتلانو سره به خبرې در کوو په دې پروګرام کې تاسو سره مخامخ کوم زمان گرفتار دي دا وخت موږ سره په تخبۍ تحصیل کې د ډی ایس پی صاحب اسکی ولاړ دي دوی سره مختصر شان خبرې ترې کوو چې دا واقعیا څنګه مخې ته راغله او دوی ولې ډسته جوړ شو نو موږ سره اوسېدو نه صرف پیغام ولو دا ور راته وایي وروره تاسو چېرته تللی دغه ورځ باندې مندرنی ته تللو جی څه ټیم دا داسې ماسخوتن اته 9 بجې دا مسله بس داسې وه چې موږ په موټر سایکل باندې زموږ تادی وه موږ په دې کسانو پسې اوورټیک وکړو دوی هغې باندې بد وګڼل جي او بیا وروسته د دوی مدې بابا نه مخکې دوی د کور سره موټر سایکل ودرو موږ له اشاره راکړه چې موږ ودرېدو جي نو دوی د موټر سایکل نه د مخې سره چابي مې وویشته درې کسان په موټر سایکل او د چابیا سره یې رانه موبایل هم واخیستو بیا دوی له یو څلور کسان 15 نور هم راغله ګڼه ګونه جوړه شوه بیا دوی ته موږ سوال مینت کوو چې یاره زمونږ ته خپله ګناه وښایه چې څه چل شوی دی دوی غم غرض نه کوو دوی په موږ باندې چاشک راغلی بیا دوی کسانو ته آواز وکړو چې روړه ټوپک کمیس او پرتوک تیو کاغم چا به وی چې زه مرچاکو لوګې وته کوم چا به وی د سپیلنو لوګې وته کوم مطلب ودرولي ونیولي وو چابي هم رانه اخیستې وه نیولي وو بي عزتي کوله څلور کسه په ما پسې جین ختي وو څلور درې څلور په ده پسې نښتې وو بیا په دغه دوران کې هغه یو کس چې دی زمونږ د بټې ته لاس واچو بس بي عزتي راله کوله بس د خپل عزت د وجې نه موږ د ملګري ته ویم وایي سل ډیفنس لپاره پای رنګ وکړه چې د پای رنګ کړی دی بس بیا موږ تیاره وو لکه موږ خو څه لیدلي نه دي بس خپې موږشتې موټر سایکل مو ته پرېښود خپل سر مو بچ کړی دی جی تاسو بیا کوم پاتې موږ بس کلي ته لاړو ډایرک په ډایرک تاسو پوه شو چې کسانو لګېده نه جی اتیاره و موږ ته پته نه و بیا هم ډډه سټارټ و موږ چې منډې والیم ډرازې سټارټ وي دا کسان ګڼو د دوی خپل منځ کې څه دښمنه هم دي نو په دې کې کېدی شي دوی خپل منځ کې یو بل دغه کړي دا موږ ته پته نه لګېږي تیاره وایي دا راته ووایه ستا دا ملګری سعودي عرب ته روان دی کته دوبۍ ته جی تاسو څه دا مراد جی سوم تاریخ دی بس دغه نه ورځ دوه تو د وقوې د یو ورځ دوه پس دا کسان درې کسان په موټر سایکل و بیا خو ډېر راغله خو د هغوی د کور مخه وه دوی کم از کم لس اته کسان هغوی تاسو ودرولې لاس یې ساچول تاسو د خپل عزت د بچاو د خاطر دغه ډز دا بالکل سره تمانچه او جی تمانچه خپل سکیورټی لپاره داسې په اراده وتی وي چې مطلب څه د مسله خپلې مسلې مو د پټو مټو به د خپل حفاظت لپاره او جی دا کوم کسان چې موږ شو دا مخکې نه تاسو پیژندل یا څه جن دې سره هیڅ قسم تعلق موږ نو دا موږ اوس هم نه پیژنو جی دا اقرار کوو چې موږ دا اوس هم نه پیژنو او جی او دا خو منې کنه چې داز من کړی یره دا اوس موږ ته پاتند لګي هو پایرنګ شوی دی جی بس ها تاسو نو موټر سایکل ته پات شو تاسو دا غینټ موټر سایکل زموږ نه په موقع پات شو او جی اوس ډیر خلک تاسو ګوري دا وخه سم میسج ورکوي څه پیغام ورکوي د خپل سره پیغام ورکوي خپل مشران ته مو کشران دم چې لکه نه زموږ د خو خو نم په سوچ خیال خاطر کې خو جی زموږ نه هم سګنا شوی د دین هم شوی الله دې د دې په خالم رحم وکي او مشران او کشران صبر ورکي او زموږ هم خدای پاک چې دین بس موږ ته معافي وکي د فقې کارو مطلب څه کارو قدر منو کتن کو تاسو خبر واورې دا مرګي دا بل مرګي پکې دا واقعي نه دور زی پس دوبۍ تروانو ام پاتې شو فلایټ به کینسل شي پښیمانه دي خپل جرم من پښیمانه بالکل پښیمانه مطلب دا خبر دړس نه غیر ال کېدا یا نه بس بل هلې نو ځکه چې زمانه یو سړی پرتګو کاږي نو د دې دغه کې بل لار نه و
ارمنو د دې خبرې تاسو وری دی یو مرګری سره بیا ته پوسټ کوم بیا دا پروگرام ختمو چې دی وزي جیل کې بجمه کی رور دار ته وای دستا کړ یمن خو اول ډس کړه د خپل سل ډیفنس لپاره او لکه دا غټین باندې منګه لکه نه خبر چې دا ڈس منگ کڑے دے سیدھا میں نے مل کے یوں چلو بینجل ڈا میں اوئی پیر کڑی ہو رہا منگ پہ منڈا منڈا کہ پیر کڑی پہ تختی دو گی منگ نے جامی استی پر خود دوئی لی باقی نو منگ خپل سل ڈبین سے پارا گڑے ہو باقی منگ چی ہوئے تو دے موقینا نو دے دوئی خپل لطر زامن اگوی منگ تلار خود دلی چی بداغ طرف مزی پا دے لار اوزی نو منگ شالو طرف تکو منگ چی کل شالی تا وقتو گا گنو پس منو آگے کی چمنگ کلا سان سیفٹی کو کین استوں پہ دے کہ بیام آڈاز شروع ہوئی خدا آگے نہ بعد بے چکی شوئی نو دام مڑی یا دا کسان چل گی دی دا بے روس تو دیو خپل مس کے لاندے باندے راگ لے لگی دی ہو اگشتے لے جوڑی دی زمنگ پہ آڈاز بانی نو لگی دی آلان کی چمنگ اشتے لے نو دوی سر پوپا کی بھی دا ٹیم بانی دے دوی سر تمان چی بھی من بے مشتے بیا اور اگر من دا ٹیم مشتے نہیں نکلی نو زمن نے لگی دی دی خبر دا خبر مطلب دا شتا سو مطلب وتے غزینا واقینا نو تا سو لداغي چ کم رشتہ دار دی تر زامن غی دا بالکل دا نی تر زامن لا رات خو دل دا سو بے غینا پس کوڑ تا لگا من کا پی جان دل نہ لگا دا روس خبر شو او جدا یہ بھی رورو چ دا لاری تا خو دل دا کم دا یہ بھی رورو دای من تا لگا من روس تے معلومات کلا پس ابا لبانی او موږ په سبا له 11 بجې باندې خبر شو چې دا ځان پدې کې دوه کسان ملګري هم لکه د فیسبوک په ترو باندې خبر شو فیسبوک چې ما کولاو کو نو وو چې موږ ته نو چې دوه کسان پدې ملګري تاسو خبر شو چې دوه کسان ملګري نه پس به چرته لاړې کنه کور نه په کلی باندې او بل موږ نه تختی دی جردا الٹا زرا غلی ما من پتے تو د زان پخپلا ولا کڑے او زم داشن ته سنجی نارمل زندگی یو سره تیری دا شن ما سخین نروس ترا پاسې دما او د شو مو چې مخیل را لا دغه دغه راغه دا سب انسپکټر هغه راته ویلی چې چوکۍ ته به به جو ډیسپی سر دفتر ته زمر ځای چې جو خو په نارمل حالاتو کې زه چا ارسټل نه مشور دی پخپلا تاسو مطمئن وئ چې زمون د سایډ نه زه خو مطمئن وسم او سبام او کال په سم چې لکه موږ شکر دې ادا کار نه دی کړی دا دې خپل مسکه لاندې باندې دي چا سره مخ کې څه لاندې اس قسم شکر الحمدلله بالکل معمولی کار روزګار سره زمیدار کوجی خپل پټي مو دي بس شکر له مهرباني قدر مون کو تم کو تاسو ور د دغه قاتلانو خبري چې دوی کوم رائے وا چې کوم دي چې کوم واقعیا کړو دي څه کوم واقعیا راغلی او بدغه لار کې دوی تلچا ولا روټي کړو مندني ته کې ما سخوتن ټیم دا کسانو سره د موټر سایکل درېستغه مسله را له باغې کې د غفایر او شوغي لګیدلې دوی خبرین تاسو ور دي او د مخالفینو خبرین په سوشل میډیا باندې چلیږي بس موږ دغه وای چې ډز مکوې صبر کوي صبر نه کار اخلي ځکه چې ډز تاسو داسې ځکه ودرې چلتبا تاسو سره صبر پیمانی اتکړې بم لاسو کې د جیل تور تیرو نه بزې نو چې دا پیمانی کوشش کوي دا غي نه خبره ده چې لک سوچو کې پسړو د ما او پیسې لو کې د ډز نه مخ کې لک سوچو کې چې دا ډز بم کم زه تر سی خبره په خبرو حل کې نو دا بزې هم چې تاسو زمونږ یو خوش قسمتي چې خبره په خبرو ولونکو دیس رخل کول بجلال صاحب اجازه ورکړي د لوی لپاره